خوست هغه ولایت چې د مساحت له نظره ښایي د هیواد د ډیرو ولایتونو په پرتله کوچنی وي، خو ولې برعکس د ځمکو او جایدادونو قیمتونه یې څو برابره لوړ دي. یو عمده لامل چې ښایي له کبله یې د خوست ولایت د ځمکو قیمتونه لوړ وي، هغه د خلکو نفوس دی چې ورځ تر بلې د ډیرېدو په حال کې دی. که څه هم په دې برخه کې دقیقې شمیرې نشته، خو د ځینو معلوماتو له مخې د دغه ولایت د اوسیدونکو شمیر نږدې 2 میلیونو ته رسیږي. اوسیدونکي وایي دا چې د هیواد د ډیرو ولایتونو په پرتله د خوست آب هوا ښه ده، نو د زیاترو نورو ولایتونو اوسیدونکي هم دغلته ژوند او کاروبار لري. موږ په غرونو کې چې کوم خلک وو، په ولسوالیو کې کوم خلک وو، هغه کې لرګي وو، زړغونځي وو، نور هم بوټي وو، ماټک وو، چارمغز بوټي، دا شیان د دغه شیان اوس په غرونو په ختمولو کې دي. ځنګلات یې کمزوري شوي دي، دا ټول خلک د غرني خلک هم سامې ترکش شوي دي. دې وجه نه خوست په منځکه د نسبتا د کوبل نه یا د نورو ولایتونو دام زیاته ده. بل په خوست کې هر وخت دپوره په هر انقلاب کې په هر وخت کې ښه گزاره، ښه خلک، ښه اصول، هیڅ کومه جنګ سلاري، کوم اندن سلاري موږ په خوست کې نه لرو. په سویل ختیځ زون کې شمالي وزیرستان سره په پله پروت ښایي دا یوازینی ولایت وي چې په بهرنیو په ځانګړي ډول خلیجي هیوادونو کې سلګونه زره مسافر لري. خلک وایي همدا د مسافرو په لاس ګټل شوې پیسې یې بل عمده لامل دی چې د خوست ځمکې د نورو ولایتونو په پرتله په لوړ قیمت پلورل کیږي. کی دا خلک مونږ اکثر خلک چې کوم دي دغه دوبۍ اماراتو ته لوړ دي کنه، د پیسې مسې دغه اماراتو نه مثال دی پیدا کوي. نو د دې دی واج نه لړکی دغه منځ کې چې کوم دي لنګ یو څه نه څه قیمت لګ جگدا. میرویس زمانی چې په خوست کې د ځمکو د معاملاتو رهنما دفتر لري، په ژواک اژانس ته وویل چې د ګاونډیو او ځینو نورو ولایتونو په پرتله د خوست ځمکو قیمتونه څو چنده لوړ دي. دی وایي په نورو ولایتونو کې 4.5 د استوګنې نمرې ځمکه د 1500 افغانیو نیولې تر 1 میلیون افغانیو پلورل کیږي، ولې برعکس په خوست کې قیمت تر 4 میلیون افغانیو پورې رسیږي. خوست ولایت مرکز د تیرو درو کلونو مخکې نه تقریبا په 10% 25% قیمتونه ټیټ شوي دي، لویدلې دي. او د اطرافو برعکس بیا په 10% 40% جګ شوي دي. فرضاً ولسوالۍ د اسماعیل خیل، مندوزای او تڼۍ ولسوالۍ، او د علي شیر ولسوالۍ، او د باک ولسوالۍ، او د زمیدون، او د داسې دندر ولسوالۍ، موږ 12 ولسوالۍ لرو. په دې کې اکثریت منځکو قیمتونه لوړ شوي دي. په همدې حال کې د خوست د ځمکو تخنیکي چارو آمریت مسؤلین وایي چې په اوسط ډول د دغه ولایت د 1 متر مربع ځمکې قیمت 15000 افغانۍ حساب شوی، چې د نورو ولایتونو په پرتله څو چنده لوړ دی. د کومو ولایتونو معلومات چې موږ لرو به حده زیات توپیر موجود ده. د غزنی ولایت په کثرت سره ځمکې بروخلو چې ول تجربه به په اوسط ډول چې موږ بروخلو نو 2 لک کلدوري قیمت لري. 2 لک کلدوري او دلته از کی جرب 2 لک کلدوري قیمت لري. دلته 1 متر مربع تقریبا 15000 افغانۍ قیمت لري. نو توپیر یو څو چنده لس چندو نه زیات ترسي. د دې ادارې مشر د غراس پژواک اژانس ته وویل ډېرې لږې سیمې دي چې ځمکې 2 فصله ورکوي، ولې وایي که کروندګر خپله خواري وکړي د خوست له ځمکو د کال 3 فصله هم اخیستلی شي. موږ سره په عموما کې د خوست ولایت 3 درجې ځمکه لرو چې اعلی، اوسط، ادنا درجه دي. خوست په کثرت سره اعلی درجه ځمکې لري، اوبه لري زیاته، او منځکې 3 فصلیزه دي. 3 فصلونه کوي بزګر چې خوري وکړي په ښه کیفیت سره 3 فصله دی خوسته شي دي ځمکونه. نو دې وجې نه دا لاملونه عادي لاملونه دي د خوست د ځمکو د قیمت لوړولي. د ځمکو یادو قیمتونو ته په کتو ښایي د هغې چا لپاره یې اخیستل یو خوب په څیر وي چې لا هم د کور کرایه په ډېرې سختۍ پیدا کوي، خو کلکه اراده او پر ځان باور هغه څه دی چې د ډېرو خوبونه یې په رښتیا بدل کړي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.